سلام، اوس هم د 11 بجو خبرونه. د افغان حکومت د ملي امنیت سلاکار به نن د امریکا په نیویارک ښار کې د ملګرو ملتونو په 84مه ناسته کې ګډون او وینا وکړي. ښاغلی محب به په دې ناسته کې د افغانستان په اوسنۍ اوضاع، ولسمشر ټاکنو، سولې او ګڼ نورو موضوعګانو خبرې وکړي. نوموړی به له دې سربیره د ملګرو ملتونو له لوی منشي انتونیو ګوتریس سره هم وګوري او له افغانستان سره د یادې ټولنې د همکاریو پر دوام به خبرې وکړي. ویل کېږي ښاغلی محب به د دې سفر په لړ کې په یو شمېر ټولنو او مرکزونو کې هم ګډون او وینا وکړي. 45 طالبان د فاریاب په 6 ولسوالیو کې ووژل شول. د کورنیو چارو وزارت د خبرپاڼې له مخې په د عملیاتو کې چې په تېرو 40 ساعتونو کې د بلچراغ، دولت آباد، المار، قیصار، خواجه سبزپوش او شیرین تګاب ولسوالیو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي 19 نور طالبان هم ټپیان شوي دي. د خبرپاڼې له مخې په دې لړ کې 11 دولتي سرتیري هم ټپیان شوي دي. په کاپیسا کې د 2 جلا جلا نښتو په پایله کې 6 طالبان وژل شوي او 3 نورې ټپیان دي. د 201 سیلاب قل اردو قمندانۍ مسؤلین وایي دغه نښتې تېره ورځ او تېره شپه د نجراب او تګاب ولسوالیو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي دي. د سرچینې په ونه په دې لړ کې دولتي ځواکونو او د سیمو اوسیدونکو ته زیان نه دی اوښتی. د هلمند په مرکز کې د افغان ځواکونو په چاڼیزو عملیاتو کې 2 طالبان وژل شوي او 3 نورې ټپیان دي. د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي دغه عملیات تېره ورځ د لښکرګاه ښار په سورګدر سیمه کې ترسره شوي دي. له دې سره سم 2 ماین ښخوونکي هم د هرات په ادرسکن ولسوالۍ کې د خپل ماین د چاودنې له امله وژل شوي دي. او هیوادوال د ولسمشرۍ له نوماندانو غواړي څو د راتلونکي ولسمشر د ټاکلو په برخه کې د خلکو پریکړې ته درناوی وکړي. له بل لوري یوناما د مسؤلانه ټاکنیز چلند غوښتنه کوي. په همدې حال کې ناټو او د امریکا سفارت له هیوادوالو او نوماندانو غوښتي څو د ټاکنو د پایلو تر روښانېدو پورې د افغانستان قوانینو ته ژمن پاتې شي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امان.